سوي چې ته له اجازه درکم یو منټ، لکه ته دا خبره کې چې ته له اجازه درکم پوه شوره بس، ته چې ګم دې پوه شوره بس ارسه کوه پرتوک په سر وتړه او ګرځه. الا که ستا زستا دا ستا خزما مطلب دی؟ نه، زستا پرشته ما نه، زستا په خاندان ما نه، د څه خبرې اجازه ته مال راکې؟ او ته څوک چې ته مال اجازه راکې؟ ان زندگی نه ته او مال ته څوک راکې؟ چې ته نه نه یو مرد نه یو مرد ته څوک چې ته دا وایې چې زما زړه څه غواړي زه به هغه کوم. زما خپل ژوند دی، زما ژوند دی، څنګه ستا ژوند دی؟ زما ژوند دی، داسې تا ته مې اختیار دی، داسې ما ته مې اختیار دی. نو چې داسې تا ته اختیار دی او داسې ما ته مې اختیار دی ستا ژوند دی، نو بیا به خپل ژوند کې محدود اوسېږه پوه شوره. بیا په ځان کې دونه اور مه پیدا کوه پوه شوره چې مرچکو په سټه کېنی او سوځې سوځه مه. بیا لږ زغمه، بیا لږ مخامخ ګوره، بیا لږ برداشت پیدا کړه په ځان کې. د پښتو د غیرت خبره خو خزه به داسې کوم، خو د شماکې ترو رشته د لکومه په ثواب د باندې ګټم نو هغې نه مرستو شوي. نو بیا پښتو شو خبرې مه کوه، کنه د ښځې خبرې مه کوه. مینو مینو ډېر پالتو بکواس پنه کې سیدا اوري زما خبره ته غوږ کېره. که زما خبره منې سمې درته وویل سیدا، زما خبره ته غوږ کېره. دې ټولو په مخ کې وایي شپږ زره کسان دي، وایي زایده چې ته په کم کار خپه کېږي هغه کار بزنه کوم چې دا ټول خلک د دې ګوای. که دا خبره منې پوه شو زما دا خبره منې خو سیدا، که نه منې پوه شو قسم دوست تر نکوزېږم پارسه کې بلاک در کوم خپله کوه خپله به کوم. یو ځلې بیا وورش کېدی چې تا وختي صحیح نه اورېدلې. زایده ته زما نه خلاصې، زایده ته زما نه خلاصې، زایده ته زما نه خلاصې. یو کین ګو ورځه پې او بلاک دې خولې له مې ګړې وړې مو. بس زه ستا غوندې جوړېدل نه غواړم پوه شوې. زما ډېر ښه مینوال دي، زما ډېر ایجوکیټډ مینوال دي، او زه ستا غوندې هغوی ته ځان ثابتول نه غواړم پوه شوې. سړی لاړو دا غال دی که نه وګوره. نو شمکې ترو رشته والا کوم چې په سترګو ړنده ده غریب مو د هغې به کوره به چې ده ته به داسې ښځه میلاو شي چې زه چا ته به نه ګوري، صرف ده ته به ګوري. هغې ته هم تیار نه دی، نو څه وکړو د یې لږ سره؟ تاسو وایي زه انصاف په تاسو.